که زمان که زمیدارو مسئله حال لشوه تایی کین ساته چی دار بی پده بل اور جلو اور دامر بای اور جلو ما نروا من تا پتر تی اسلام نبا تی اسلام بات واره چی دی اسلام خلاف بل را نپاس چکانا نما وجه تا بگتو لی بگتو چی زفر تناسما ریسیتا او که بل را مغه من بخبر آزینا من پیبر سو سیب سر بیدی راجی کم دا او کرا آگئے نو دے سملے پی جنڈا بند را دی انشاءاللہ دے سملے پی جنڈا بند را دی نروا منتا پتر تے اسلام نوار تے اسلام بات وارے کسنگا اسلام بات واری گا نا یقینو کہ اسلام بات واری گا اسلام نواری یعنی مکی پینزکال حکومت کرے لگتا کیا پینزکال قدیر اسلام سے خدمت کرنا ماتا ہوا ہے من پسکرون کے ناظر قرآن و ترجمہ قرآن نا پسکر شتے کنشتے من نمولا علماء والا چینت رخنگار مقرارو انشاءاللہ بس دفتر در وقت شروع شی دینے تا پیسو کے پاس میں اسلام خدمت کرے دے من پچھو جواتون کے سورے ہونے گو دے من جواتون جو ہوں من مدرسے جو ہوں اور تو صرف تکرور کیا تو آئے جب دے کافر دے مسلمان دے بنتا گا ڈیوٹی دے اور انشاءاللہ خلق دے پوئے زود شاہ منصور مشران پاسو پارا یو خدا دے چی نن تاسولا کریم خان ہوئے چی سال پاس چی نوائی داری ہو دو ملگر کیا دے اور چی شپی داری شنو داری ہو دو ملگر کیا دے مشرانو دا پتا سو پرک دمان خدا پاک ملگر واسرا کو ملگر تر سر خلاف قانون پاس کو خدا پاک ملگر واسرا کو ملگر تر حضور صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت د نصاب حصہ جو اخلا اس پر افاق کے منگا لازم گا چی دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سیرت پالبا پر طول نصاب کے کور شامل ہوئی دا ملازم گا دیو آئی چی بل داخلے دے او بل کی دا چل لے والا چل لے وزمان دے ہو رور دے ہو اچھے نو دوڑا لے تنگ دے دکا غم چے نو پر سرک کی کیری پاسی یو خبر دکو مخبا خام دے چې د اسلام خلاف بل را نه پاس چې کنه نو ما وجه ته بګټ وړي بګټ وړي د حضور صلی الله علیه وسلم د حضور صلی الله علیه وسلم او د اسلام په کاته کې که یو لفظ یو هر بخ رست شو نو زی زی بواربا ما ته څه چک پک نه یاد خو ما په پاکستان کې به کو باندې پی ٹی سی باندې پرون کو ته شو واکړه په پر پرچم شو واکړه او ورو کپو ته ویلې اوس باندې شکایت پر امیر مې خلکو سره تمرکز پاتې دي غشتې نشي زه دې سټیج نن نن ته ټو کپو ته راوم لسره دې کې زبون دې زمیدار مسئله حل کړي که زمون ته زمیدار مسئله حل نشوي تا یې کین ساتې چې دا به په بل اور جوړ اور دا مې وایي اور جوړ ما او زه تاسو دا خبره کوم غواړم زما غواړم چې مو ته سرکار نشته که څوک تاسو دا وایي چې سپیکر سره برادي ما ته څو ټلیفون راغله ما ته وریاره مال د دستخط کا پترشه کله وایي مال زه په پوهیږم نه وایي هغه چر راکه که څه راکړه دا پوشی ما صرف تاسو جنگ کرے تاسو آواز میں کرے پر دیکھ نہیں بولے کسوں کا پیوا جس سپیکر سے دماغ کیس کار نشتے زبردا کپڑے میں برو ما جدی بتا سن مال اخری ارث کے چہلی ہے چہ ارث کے طریقے والے کئی خو زگور پر دیکھ نہیں مت مسو دانو اچ بالا اچ بار پر تو خلق زمال ہے اخر ارلا کے لے زبر دے کے پارٹی نے نوال کون دا کسوں غلط پہ بھی کئی ما 21 باندے 21 باندے ٹبے کو بوٹ چیرمین پیارا اختلے او دا میں ارتوری چی گر پخپلے ٹبے کو بوٹ بزی داوی دارکران بزی کلی کلی بارے تباکو گوری تاس بارے کا حوصلہ کا ہوئی حوصلہ با کوئی تلوار بارے کوئی تباکو دا نالو انشاءاللہ تباکو دا نالی کتھری کارسنگ نی کوئی خان دیو کوئی جائے تباکو دا نالی انشاءاللہ تعالی پلے گا حوصلہ با کوئی تاسو نیو خبر وادا کولا چی گولے تھا ما دا او دا خلق تمام کسوک زمانو استعمالی ما تو آئی